په کندز ولایت کې د وروستۍ جګړې دواړو لورو بشري حقونه نقض کړي او دې کار د بشري حقونو یو شمیر سازمانونه، مدني ټولنې او عام خلک اندېښمن کړي دي. د انتقالي عدالت د همغږۍ په نوم یو مدني بنسټ د یکشنبې په ورځ د کندز وروستۍ وضعیت له بشري اړخه یو ناورین وباله او د بشر د حقونو د ناقضینو د پیژندلو او محاکمې غوښتنه یې وکړه. د دې بنسټ غړو په خپل پریکړه لیک کې له افغان حکومت، ملګرو ملتو او د بشري حقونو له نورو مدافع ټولنو څخه غوښتنه وکړه چې په کندز کې د بشري حقونو سرغړوونکي د جنګي مجرمینو په توګه محاکمه کړي. پریکړه لیک د دې بنسټ یو غړي بصیر فیضي ولوست چې پکې راغلی و: از سازمان ملل متحد و بخصوص از محکمه بین المللی جرائم د ملګرو ملتونو له سازمان او په تیره د جرایمو له نړیوالې محکمې څخه غواړو چې د خپل صلاحیت په پام کې نیولو سره چې افغانستان هم پکې شامل دی کار واخلي او په افغانستان کې د بشري حقونو دغه سرغړونکو معلوم او جزا ورکړي. د تیرې اونۍ د دوشنبې په ورځ وسلوالو طالبانو د کندز په مرکز حمله وکړه او د ښار مهم دولتي او امنیتي تاسیسات یې ونیول. په دې پیښه کې د کندز ښاریانو، سوداګرو او امنیتي ځواکونو ته درانه زیانونه واوښتل. راپورونه وایي چې د پیښې پر مهال په لسګونو خلک وژل شوي، د خلکو کورونه تالا شوي، د ښار ځینې سیمې سوځېدلي، په ځینو سیمو کې له ښځو سره جنسي تیری شوي او په زرګونو خلک د خپلو کورونو پرېښودلو ته اړ شوي دي. د بخښنې نړیوال سازمان هم له دې وړاندې په کندز ښار کې بشري وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی. د کندز د پیښې په هکله راپورونه دا هم وایي چې د یادې پیښې له نامناسبه وضعیت څخه ځینو غیر مسؤولو وسلوالو هم ګټه اخیستې، خلک یې ځورولي او د ځینو کورونو مالونه یې چور کړي دي. د انتقالي عدالت د همغږۍ ټولنې پر طالبانو سربیره د غیر مسؤولو وسلوالو اعمال هم وغندل او تاکید یې وکړ چې حکومت د دې ډول خپل سر وسلوالو مخه ونیسي. د دې ټولنې یو بل غړي عبدالودود پدرام وویل: دی افراد باید در چوکاټ قانون باشند. هیچ نهاد غیر مسؤول نهاد مسلح داخلك باید قانون په چوکاټ کې وي. د هیواد په هیڅ ګوټ کې باید غیر مسؤول وسلوالي ډلې نه وي. دا ډلې په نامنې کې برخه اخیستلای سي. سره له دې چې کندز ښار د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په نتیجه کې د طالبانو له ولکې وتلې، خو راپورونه وایي چې د دې ښار په ځینو سیمو کې اوس هم جګړه روانه ده. د کورنیو چارو وزارت وایي د طالبانو پر ضد د دوی عملیات د ملکي خلکو د خوندیتوب په خاطر په دقت سره پرمخ ځي او په لږه موده کې به د کندز ټولې سیمې له طالبانو پاکې شي.